اسلامونه مینوالو نن ویډیو کې سپیشلی د بګنر دپاره ډیر سیزونه دي او امید دی چې څه ناسبه ترنه لازمي زده کړې. سرګم دی، د ټپو میوزیک دی، ټپې دي، دوه درې ټپې به پکې وکړو د بګنر دپاره او ګانه ده پکې او د رباب سور دی پکې. نو ویډیو تر اخره پورې وګورئ او څنګه چې په نورو ویډیوګانو کې ما ریکویسټ کړو چې ویډیو م خوښیږي نو د لایک لازمي ولې یو آپشن ورکوئ او که په چینل باندې په لومړي ځل یې نو سبسکرایب بټن لازمي دباو کې. راځئ چې وی ګورو چې څنګه غږیږي. اول نه د رباب سور دا درې واړه تارونه زیر بم کټا دا به یو بل سره میچ کې. بیا به د هغې نه پس دا تارونه د سټیلو دا چې کوم اوږده تارونه دي دې ته ویلی شي شا تارونه. لومبی ما کټه تار سره سور کړو، دویم به اوپن بم سره ځکه چې دا اوپن بم بیرمي ده او دا چې کوم تارونه دي نو د دې ترتیب درته زه ښیمه. ما د اوپن بم نه د اوپن کټې نه دا سټارټ اخیستی دی. دا چې کوم اخري شاتار دی دا به اوپن بم سره لګو مونږه. د هنګ د سیوا کولو دپاره او دې سره خوند هم کوي که نه لکه سور سره همزول په سور لګي که نه دی بل ځای کې چې سور کوو بیا بیا هغه دغه نه خوند نه سرګم. ټپو میوزیک
څوک چې بنیانا سره کوي کوي ټکرې خوري یله
motion. The tapo music. Peace. Antra. Janan melado asmani showa. Janan melado asmani showa. Dapat kiminawalo background de.
ولې ویډیو لږه اوږده شوه خو کډې پکې ډېرې دي د بګزنر دپاره دي نو لازمي چې ډېرې کډې پکې دغه کوو نو ځای خو به ډېر نیسي نو بس چې ویډیو خوښه شي نو لایک لازمي ورکړئ او خپله رایه موږ سره کمنټس کې شامله کړئ مننه